خپل وطن کې د پردیو غلامان شو، څوک د لمر په جنگ کې په تیارو پسې روان شو، څوک د قام او ژبې د تبعیض قهرمانان شو، چا ګیره اوږده کړه د جنت ټیکداران شو. سری وینې بهېږي د افغان لټه پتنا، پاڅېږه وطنا، پاڅېږه وطنا. اے پښتو کې ارغملا، د خوبونو نه راپاڅه، د دیوانو نه راپاڅه، د دامونو نه راپاڅه، د وطن له فرو دښتو لوړو غرونو نه راپاڅه، د خیبر او د ګوملو بولانونو نه راپاڅه، د هرات او د بامیانو کنړونو نه راپاڅه، د خوبونو نه راپاڅه، د مرګونو نه راپاڅه. وکې لوټماران ملونه ران شول د بانکونو، دین ایمان ورکړل پټاله روپ پوړ